ځه بسم الله الرحمن الرحیم پڅه د نوماخې لیکچر کې موږ په ای سي جنریټر باندې خبرې کړې او لاګه چې کوم میتيمټیکل ډیرایویشنونه هم موږ کړو او ورسره ورسره د پارټس باندې هم لګ ډیسکشن کړو اوس دا یو انیمټیډ ویډیو ده په دې ویډیو باندې لګون تک ځان پوهیو په دې کې کوم د پارټس د ورکینګ پرنسيپل سم راچېدو د الټرنټینګ کرنٹ AC ولٹیج دې پیدا کوي اره پکمه درګه سره پیدا کوي نن دا یو چسټ منټ ویډیو دا پدې کې تاسو ګوره ور سره ور سره دا تاسو پویوم تاسو دې ته ګوره ان شاء الله تاسو ته بټول هر څه کلیئر شي چې څنګه جو جنریټر تات AC ولٹیج دې دا پروډوس کوي انډوس کوي نن چې مخکې کم لیکچر او ټول په جنریټر باندې دا تیوري دا میتھمټیکل ڈیریویشن ټول موږ پاګه کړه پدې کې صرف ځان پویو چې جنریټر څنګه ورکنگ پرنسپل دا AC جنریټر دې ٹھیک سره जनरेटर सी जनरेटर तरठ लह चाहे दादा इंजन छोड़ता मंगाई देखा हिसाब किताब ठीक छो जनरेटर सरकार द जनरेटर बचे मैकेनिकल एनर्जी देश दे कन्वर्ट की सता इलेक्ट्रिकल एनर्जी दा ठीक छा देखा द क्वाइल परोत है क्वाइल दू मैग्नेटिक फील्ड के प्रोत्ते दा, दा मैग्नेट एन पोल एस पोल लै म क्वाइल ल ټیک شو میګنټ تاسو ګورئ دا کنکیو میګنټ ته دی را پاره چې دا فیلډ دا سی ریډیالی سترګ میګنټک فیلډ ته ترلاسه شي ټیک شو هر طرفنه پرې کویل باندې فیلډ راځي دا کویل میګنټ شو دی کویل سره دا سلیپر رینګز لګیدلې دي او سلیپر رینګ سره دا کاربن برشز لګیدلې کاربن برشز سره دا کانټاټ اګه سوده پاري ټیک شو او دا شان بیا مونږ دلته یو لوډومله ګولې شو خومنګ د چکم آوټ پټ ته د ریکوایل اغم دلته یو ګلوانومیټر لور کړی دی ګلوانومیټر کې وګورې دا منس کې زيرو دی دې طرف ته هم کرنٹ شوکیږي دې طرف ته هم کرنٹ شوکیږي دې طرف ته کم کرنٹ پوزټیو ویلی سي او دلته نیګټیو ویلیږي تاسو وګورئ دلته چې کم د جنریټرن آوټ پټ راځي هغه بته ته پوزټیو طرف ته هم راځي نیګټیو طرف ته هم راځي هغه باندې بیا ځان پوي چې هغه صحیح خبره ده تاسو وګورئ دې چې کل رټیشن کوي دینمکه تاسو کو دا د روټیشن سره ګلوانو میټر چکم دا نیډل ده هغه دواړو طرفه د موومېنټ کوي ها ورکینګ پرنسيپل اف ان ای سي جنریټر د کې سو ګورم میګنټ ده دا چېن کویل ده فارادز لاف الکترو میګنټیک انډکشن دی تاسومه ویلو چکل یو میګنټ میګنټیک فیلډ اگر شي هغه یو کویل سره کراس کیږي او فلوکس لینکیج کې چینج راځي نو فاراډا ویلو چې د سره یو تاسو رینډوس یو میف دای کیږي پر کویل کې او هغه انډوسد ای ام ایف د وځي چاته انډوس کرنٹ ملایوي کیږي کله چې یو میګنټ ته یو میګنټ چې د کویل کې راځو کومه د کویل سره غفلکس کې لینکیج کوي د میګنټ د موومنټ د وځي نو فلوکس لینکیج دل فای باي دل تی که کویل وشي ريت اف چينج اف فلکس پيدا شي ټايم سره سره فلکس لنكيج کې چينج راځي او هغه کویل محسوسي نو تاسو وګورئ چې په دې ګالوانوميټر کې تاسو ته اغه انډوسډ ولټيج او انډوس ولټيج د واجه چې کم کرنٹ شو فلو کوي اغه کرنٹ چلتا ته په دې ګالوانوميټر کې دا مليويږي دا چې د ننه میګنټ د فلکس لنكيج د واجه کویل سره په دې کویل کې انډوس ولټيج او دغه د واجه انډوس کرنٹ پيدا کیږي د کچه فلکس لنكيج کې لاند ور سره سره دا لیل چل چې دا شو دی او سپارټس اف ان ای سي جنریټر ای سي جنریټر کې کم کم پارټس دي خو ګوره ورته یو خودار ار میچر دته کویل ته ار میچر هم وي او دته روټر هم وي ټیک چر او دته ګوره دته سره سره شافت لگے دی د شافت سره دته روټیټ کولی شي ټیک شوز دا شافت روټټ کول لیکل دا د وبو په ذریعے د وبو په پریشر باندې ډیم جوړتوي په هغه باندې روټټ کول شي کنه دا ګیس په طریقې کا ګیس باندې روټټ کول شي په پېټرول باندې روټټ کوو خودا شافت څخه روټټ کوو بس په تیار بجلی ده حب او په لاس باندې تاوه ارسته وخره ټیک شو کویل دا اي بي سي دي دلته اي بي سي دي لیکلې دي و کچرت تاسو بوک وګورئ نو په بوک کې چې ده د کوائل ته ا بي سي دي نه دی ویلې په بوک کې د کوائل ته چې ده دا ویلې دي جی سي دي اي اف اوس دا کوائل موومېنټ کوي ٹھیک شته دا شافت سره ته هر سره ته خو دا کوائل چې موومېنټ شروع وکړو د فیلډ میګنټس دي چې سره به ولټیج به پروډوس کوي دا کنکاو میګنټس دي کنکيو دا و سلیپرینګز دي رنګان جوړته مو وايو یو سلیپرینګ اس 1 یو سلیپرینګ سره ده اس 2 ده دا برشز دي برش برشان دته برش دی B1 B2 د کانټیکټس د ننغو چاته بلته چکم ولټیج به لکېږي نو لوډ په ځمږدل ته سره کولی دی ګلوانومیټر لگولې او ګلوانومیټر کې چکم دلته په کویل کې ولټیج انډوس شي او دا هغه وخت کم کرنٹ انډوس شي هغه کرنٹ په ګلوانومیټر کې تا کټې شي ښه ټیک شو هغه بدلته په مخه لراجي ورکنګ اف انسی جنریټر سنگه ده کارت دی د ارميچر د رټر دی د رټر چې ده په دی فیلډ میګنټ کې دنه موومېنټ کوي چکه فیلډ میگنیٹ چې کوم میگنیٹک فلکس ته یا میگنیٹک فیلډ دی پایکه د نده روټر څخه موومېنټ کوي نو میگنیٹک فلکس لینګ ود دی ارمچر چینجز هغه میگنیٹک فلکس د ارمچر سره څه کیږي د ارمچر تاوې د وجه هغه میگنیٹک فلکس هغه لینکیج کې سره زی چینج راځي نو چې چینج راځي نو د سره خوب فیرادایلا سوېچو د ټب انډی ولټیج منډوس کیږي ہوتا سوک اوره د رستانه د موومېنټ ته د دواړو طرفونو ته زی مطلب دا چې دا کوایل یو হাফ روټیشنو کی نوو হাফ سائیکل ته تم لاو چې بیا بل হাফ روټیشن کی بل হাফ سائیکل ته نیگیټیو ملاو چې نن تازه د نمک کم لیکچر منګه میتمیٹیکل ډیراویشن کړل اخله ګورنداس په ویشغه د ګور دی حساب سره ها ارميچر موومېنټ کی دا ګیلوونو میټر دی او سلپرینګز دی او سره برشز دی تاسو ګورئ د دې موومېنټ تاسو ګورئ د دنه چې کوم د کویل د کویل نه چکم دو تار غل دی یو تار یورنګ سره لګیدل دی او دا بل وایر چله د بل رنګ سره لګیدل دی نو یو وایر تاسو یو হাফ سائیکل درکی اودا غشن بل وایر چ تاسو بل হাফ سائیکل درکی تاسو ګر در د منس کې د موومنٹ کی او دې سره تاسو کا ګیلوومېټر کې درته تاسو کرنٹ شو کی کی انډوس کرنٹ کم چلته پیدا کی ډایرکشن اف انډوس کرنٹ انډوس کرنٹ ډایرکشن بلسنګ बरोबर ستارت کې دا وګړو دا په بوک کې مدا سره چې دا کوایل څه ده دا څه پرپندیکولر ده یو انیشل پوزيشن بتا سو له دا سره مغسته چې سٹارټ کې دا سره ملې خوبه څه یو انیشل پوزيشن یو ریفرنس فل سٹارټ کې باندې لکه دا ا بي سي دي دا کوایل وګور بهره ا بي او لاندې څه څه ده سي دي دا یو انیشل پوزيشن تاسو وغواسته ټیک شو دې کې لکه تبو وه ټایم 0 لکه دې ټایم باندې ټایم زیرو تاوه او پر ټایم زیرو باندې بمو غو او چوم سره ای ایم ایف پروتوس کی هغه څه شلغه غه زیرو ده دنه مخکې لیکچر کې تاسو ما ویلو ټ ای از کیول تو زیرو چتا سپورټ کې نو ای ایم ایف ویلی تاسو سره بسر راځي اب زیرو راځي ټیکس نو دا څه شو ټایم زیرو شو خه دنه پس دداځه پرپندیکولر ده دا کوه په میگنیٹک فیلډ کې کل دې دا سننده په پورو سرکل سره رومه حساب ب مومنٹ او کې نو دا به هوريزنټل چی لکه ټای باي 4 ٹائم پیریڈ چې کله 13pi/4 امام غا ریک ویلو ٹھیک شو بیا دې چې داس راشي نیم لکه پائی نیم چې د هاف سائیکل لکه د راو دا دا کو روټیشن کو بیا چې دیکھو مخک راځي نو مخک به چې دنو دیویا داگر دره مہیسا 3/4 چله د روټیشنو کو او دلته بچي یو يا خبريات ساته پر جنريټر کې چې کوم د کرنٹ په لکه کې انډوس اي ام اف او دغه دی چې کرنٹ نو د دې پر موږ رايټ هاند رول استعمالو موټر کې موږ لېفت هاند رول استعمالو او جنريټر کې موږ رايټ هاند رول استعمالو دی ګورم دا بالکل دکشن رايټ هاند رول استعمال کړي دی ګورم موشن اف دی کنډکټر به هر طرف ترې ټیک شو موشن اف دی کنډکټر به هر طرف ترې میګنټک فیلډ ان اس طرف ترې نو کرنٹ پدې سیډي کې دې ساید دې طرف ته بره طرف ته ٹھیک شوه اوکي په سیډي کې بره طرف ته چې سیډي کې بره طرف ته شه نو مطلب د دې پي اي باندې بره کرنٹ دځراږي ٹھیک شوه بي اي باندې بره کرنٹ دځراږي نو په دې ټایم کې د کرنٹ کمځنه کمځته راځي پدې کویل باندې سیډي بره او داسې بي اي باندې راشي او واپس داسې سرکټ پورو کی او په دې لحظه په کویل کې داسې چکر پورو کی ٹھیک شوه fleming's right hand rule ba istemal awai بیا چکل د سیډي کې ګور دینمکه بره طرف تو کرنٹ اوس سیډي اخواله اے بي دی خوراله اوس چپ اے بي وګور په سیډي کې کرنٹ بره طرف تو نو چې کرنٹ د سو واپس راځه نو په بي ا باندې بره نو په بي ا باندې څو کتله طرف تو دا کله کله چې سیډي دی طرف تو اوس چې کله اے بي دی خوراله ودلتا تاسو رايټ هاند اپلای کین او اوس په اے بي کې کرنٹ بره طرف ترځي اوسبا اي بي کې کرنٹ بره طرف ترازي او پي سي دي کې کرنٹ چدنو له هنده طرف ترازي مطلب دا ده کله چې د 10 হাফ روټيشن وکه ټیک شو হাফ روټيشن کې په سيډي کې کرنٹ بره طرف ته او په بي اي کې کرنٹ داون ورډز چې نیم چکرو کوو بیا دیم نیم چکر شروع کوو نو بي اي کرنٹ ډایرکشن څخه ډلټا شو او سی ڈی کې چرن کرن کته طرف شته او ای بی کې چرن کرن بره طرف شته نو ګور یو হাফ سایکل په یو نیم چکر کې ملوي شو او بل হাফ سایکل نیگیټیو چده هغه ته په بل نیم چکر کې ملایږي خو نیم نیم چکر کې پوزټیو হাফ سایکل ملایږي د لیکر کرنټ یو ډایرکشن ده او په بل نیگیټیو হাফ بل سایکل کې دا کرنټ شته هغه بل ډایرکشن ده بل طرف ته فلو کوي ځکه ته آتا چده نو الټرنټینګ کرنټ ملایويږي په یو نیم چکر کې یو شان کرنټ ملایويږي او بل نیم چکر کې بیا بل شان کرنټ ملایويږي دا غړومنې اپوزيت نه وي او تم پوزيټيف سايكل وایو او یو ته موږ سوا یو نيګټييف سايكل لکه دیناما کې تاسو کړل سی ډي کې ماخه کرنٹ اپ ورډ نو سی ډي کې کرنٹ اپ ورډ نو په بي ا کې څو داون ورډ کرنٹ د هزراته اوس چې کله د نیم چکر پورو کنو سی ډي دې طرف ته راغمه نو اوس په سی ډي کې کرنٹ داون ورډز دې نو چې سی ډي کې کرنٹ داون ورډ دې نو مطلب دا دې اي بي کې سره اپ ورډ دې نو د نیم چکر نه پس د کرنٹ ډایرکشن څه الټا شو نو په نیم چکر کې ته یو هاف سايكل ملوشي او په بل نیم چکر کې بیا ته بل হাফ سائیکل ملاوېږي نو پلس او ماينس یو د شي او پوره فل سائیکل ته 360 ډیگری ملاوېږي او د تمن سوا یو د تمن بیا الټرنټینګ کرنٹ وایوخه ټیک شباتې نو مخ کې چه رقم کرنٹ ډایرکشن او دغه اپوزټ اوس ته کرنٹ ملاوېږي مخ کې چه کرنٹ د سره روانو پدې گرین وایر باندې راروانو اپریټ اوس چې دپ رډ باندې راروانو په گرین دي نو پدې وجهه تاته چې کل دا کویل تعویګونو کې روانو میټر ته د ډیفلکشن چې کوم کین نو په نیم چکر کې درته پوزېټیو خو هي په لور دې طرف ته په نیم چکر کې پوزېټیو خو هي او بیا بل نیم چکر کې درته څه خو نیگیټیو خو هي بیا زيرو بیا پوزېټیو ماکسیمم بیا زيرو بیا نیگیټیو ماکسیمم دا دنه مخه چې کوم لیکچر او هغه کې هم موږ دا ټوله خبره چې ده ایکسپلین کولی به خب بچه داس گرافیکل ریپرزینټیشن اف انډوس ای ام ایف کو دا گرافیکل ریپرزینټیشن تاسو ته کوي ټیک شو ٹائم 0 باندې چیکمستا کوایل هغه پدی پوزیشن کې څنګه چ بک کنفیگر دی بالکل اکثر دا سمې خوړی ټائم 0 باندې کوایل چې پرپینڈیکولر پروته په میگنیٹک فیلد کې ای دی ساید باندې او سی ڈی کې تا لري د تغور ټائم 0 باندې ته تا ولټیج سي انډوس ای ام ایف ته 0 ملایوي کیدنه مخکې لیکچر کوم میتھمټیکال ډیریویشن که ام کړل ده ځه ولال ده میگنیٹک فلاس کې چینج نه راځي نو ولټیج تا سر انډوسر 0 ده دی نه پس ګوره دوه ځینته وګوره دی خو کوایل تم ګوره دلته ډیګراف تم ګوره دل تر ورو ورو د ریکوایل مومنټ شروع کو دا ای بی سایت چې ده ورو پکا تر روان ده ټیخم نو اوس دې ټایم کې ده روان ده کم طرف ته لکه ټایم از ايكول ټي باي فور دې سلورمي سي تر روان ده دا دوهم هيڅ ګور ټوټل سایکل تمونګا پورو ټایم پیریوډ وایو دا ټوټل چکم نیم دې هغه تم ګټي باي 2 وایو او بیا د نیمه هغه چکم نیم دې هغه تم ګټي باي 4 وایي سلونومینس دا ګوره یو کوارټر دې سلونومینس ټول دب چې دوه کوارټر یوز شي ټي باي 2 بשי بیا دې ټي باي 2 سره یو بل کوارټر یوزه کا سلونومینس نو 3 ټي باي 4 بשי او هغه سره چې بیا سلونومینس یوزه کې نو پوره ټي بשי او ستاسو پوزټیو ماکسیمم یا ای ایزیکول ټو ای ماکسیمم به ملایويږي هغه دا ګوره کوال دهره رور رور فلکس کټ کای دښو لاندې ولټیج څه شو پټي واي 4 باندې ماکسیمم ای ماکسیمم پاتې ملو شو اوکې دینه پس کوائل خپل موومنٹ جری ساتي او تاسو تبور ورو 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 د فلوکس لنکیج دی بل طرف ته د کی کټ کوي نو ستاسو ولټیج به کمیږي او پټي واي 2 باندې کوائل تم ګوره او سره تاسو ولټیج څه ملو شو زيرو شو د 0 د ورټیکل لجر ټایم ټری وټو ولټیج 0 اوس بل طرف ته چې د اوستاو شي ای بی اغه طرف ته لاړو ګوره چې ای بی اوس اغه طرف ته ځي کرنٹ ډایرکشن په کویل کې څه شي الټا شي چې کرنٹ ډایرکشن ولټا شي نو دلته تاته بل طرف ته کرنٹ ملایويږي ګوره د نمخ کې تاسو وکتل چې د کله دلته ور سره ور سره د ستنینه موومېنټ تم ګوره ټیک شو ګوره دلته پازټوم ماکسیمم ملایو شو ورو ورو کرنٹ دره 0 کیږي هلته کویل تم ګوره ګراف تم ګوره سترګې درې کې دښو دلته کرنٹ زیرو شو کویل دې ته ترخه اوس د کویل موومنٹ اغه طرف ته شو کرنٹ ډایرکشن الٹا شو نیگیټیو طرف ته جریان روان دي ستنې موومېنټ او غوره ستنه دې طرف ته روان ده او په 3t/4 باندې کلچ درې حصې کا ورشي تا ته بدلته نیگیټیو ماکسیمم مل اوشي او ستنه دلته نیگیټیو ماکسیمم باندې رااله او کویل چې ده ده په برابرځي واپس په خپل پوزیشن ته روان دي او ای بي د خپل پوزیشن ته روان دي ستنه او غوره واپس زيرو طرف ته روان دي گراف هم زيرو طرف ته روان دي دلته کویل موومېنټ او غوره کویل و پوسټ دې دا د زيرو ترغه او ټوټل په یو ټایم پیریوډ کې تي اېکوال ټي اس ټایم ټایم پیریوډ کې ته ته پورا یو سائیکل چې دغه بچی دا ملهو شو نو کچره پاکستان کې ته وګورئ نو پاکستان کې 50 هرتز فریکوئنسی ده نمبر اف سائکلز پر سکندل ته سمره را رواني په یو سکند کې 50 یعنی په یو سکند کې دا کویل 50 پیری سکي دې مومن کې سوچو کې نو 50 هرتز فریکوئنسی را رواني نو هغه کې بیا دا سید افغانستان دوم راته به من کوي چې ته په پوهه کې هم نه ٹھیک شو نو په دې ما ډول کې دې موږ سسې ځکړ تو لجنریټر دا خبر ترې صرف گرافیکلی د موږ از دې کړه امید لرم چې تاسو په دې باندې پیاشوي خو د لیکچر سره مخکې نه لیکچر لازم نه وکړه ٹھیک شوه چې اوکې جی ډېر مې مړوانی السلام علیکم